په سوات کې یو ځل بیا خطرناک سیلابي حالات جوړ شوي دي. د انتظامیې لخوا د های الرټ جاري کېدو نه پس د سیند او خواوشا علاقې خالي کړې شوي دي. په سوات کې د جمعې په سهار د تاریخ لوی سیلاب راغی چې د ځان سره یې لویه تباهي هم راوړه. په دغه سیلاب کې د سوات کالام، بحرین، مدین او دغه رنګ نورې بره علاقې ډېرې متاثره شوي دي، چېرته چې تیز سیند د ځان سره د خواوشا پلونه، سړکونه، هوټلې، کورونه او د سیند د غاړې هر شی په مخه کړی دی. د څه په وجه چې په دغه علاقو کې د بجلۍ سره د ژوند ټول نظام متاثره شوی دی. په بره علاقو کې د تیز بارانونو او سیلاب له وجې په ټول سوات کې ایمرجنسي لګېدلې وه او د انتظامیې لخوا تر لنډاکي د سیند په غاړه اوسېدونکي خلکو ته د خپل کورونو پرېښودو ویلی شوي ول. دغه رنګ د سیند د غاړې روډونه او پلونه هم د خلکو د تګ راتګ دپاره بند ول. د منګورې د غاړې سیند هم تر لنډاکي پورې د خواوشا آبادیانو ته ډېر زیان رسولی دی. په دغه سیلاب کې خصوصا د سیند په غاړه اوسېدونکي خلکو ته مالی زیان رسېدلی. بل خوا د انتظامیې له طرفه تر اخري ویناګانو په دغه سیلاب کې څه خواوشا 12 تنان مړه شوي هم دي. د یوې لویې تباهۍ نه پس د سوات سیند کم شوی دی، خو د بارانونو او خراب موسم له وجې اوس هم په دغه علاقو د سیلاب خطره پرته ده. د سوات انتظامیه وایي چې هغوی به تر 13 اګست امدادي او د بحالۍ هلې ځلې روانې ساتي.